محترم مولوی امیرخان متقی د بهرنیو چارو وزارت سرپرست، محترم عبدالقهار بلخی د بهرنیو چارو وزارت ویان، محترم شعیب بریالی د قنصلی چارو رئیس، محترم شفیع اعظم د اقتصادی اریکو رئیس، محترم آجی موسی امیری مالی او اداری رئیس، محترم مولوی نعیم الحق حقانی هراتی د حکومت د اطلاعات او رسنه مرکز رئیس، د وزارت رئیس صاحبانو او رسنه استاذو، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. دنین خبری ناستا خراغل است. امروز وزارت امور خارجه دستاوردها یک سالی خود را ارائه می دارند که در آغاز محترم وزیر صاحب صحبت دارند، به تعقیبشان محترم اعظم صاحب، به تعقیبشان بریالی صاحب و در آخر به سوالات خبرنگارای محترم می پردازیم. قبل از اینکه جناب وزیر صاحب صحبت‌های خود را ارائه کنند، از محترم انیف صاحب خواهش می کنیم تا با تلاوت آیات از کلام الله مجید برنامه امروز را منور سازند. محترم انیف صاحب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. صدق الله العظيم. سپاس از محترم حنیف صاحب و حال از جناب وزیر صاحب احترامانه تقاضا میکنیم تا صحبت های خود را ارائه نمایید. محترم وزیر صاحب. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. صدق الله العظيم. لار څنګه مخکې تاسو ټولو ته ښه راغلاست وایو او غواړو چې له دې فرصت نه په استفادې د بهرنیو چارو وزارت د فعالیتونو په هکله تاسو ته تشریح درکړو او معلومات درسره شریک کړو. د دې دپاره چې زیات وخت ضایع نه شي، راځو لومړۍ برخې ته. په تیرو کال کې د بهرنیو چارو وزارت فعالیتونه په لاندې دریو برخو کې خلاصه کولای شو. لومړی د ډیپلوماتیکو اړیکو او سیاسي درک رامنځته کول، پیاوړتیا او پراختیا. دوهم د اقتصاد محوره بهرني سیاست پر مټ اقتصادي اتصال او په سیمه ییزه کچه د اقتصادي همکاریو عملی پیل. دریم د کنسلي خدمتونو عصري کول او شفافیت، د ظرفیت جوړونې او سیستم پیاوړتیا او پراختیا. راځو لومړۍ برخې ته. د ډیپلوماتیکو اړیکو او سیاسي درک رامنځته کول، پیاوړتیا او پراختیا. سیاسي درک رامنځته کول، مثلا قزاقستان او قرغیزستان اسلامي امارت چې دوی د طالبانو غورځنګ په نوم د ممنوعه ډلو په لیست کې ځای کړی وو، له هغه لیست څخه یې لیرې کړ. د روسیې فدراسیون به هم په نږدې راتلونکي کې ورته ګام پورته کړي. د ډیپلوماتیک حضور پراختیا، په کابل کې په لومړي ځل د آذربایجان سفارت پرانستل. په چین، متحده عربي اماراتو او ازبکستان کې د افغانستان د اسلامي امارت سفیرانو رسمي منل. شیخ بحر صاحب دلته حضور لري ان شاء الله. د شنبې په ورځ به
تاشکند ته ولاړ سي او د سفیر په توګه به د سفارت چارې سنبال کړي. ځینو نورو هیوادونو هم تیاری ښودلې چې زموږ ډیپلوماتیک حضور د سفیر سطحې ته لوړ کړي. هیله من یو د روان کال په اوږدو کې نور سفیران هم معرفي کړو. د نویو ډیپلوماتانو استول تر څو د سفارتونو کاري ظرفیت لوړ سي. مالیزیا، ترکیه، پاکستان، ایران، ازبکستان، ترکمنستان، قزاقستان، روسیه، چین، قطر، متحده عربی امارات، عمان، مصر، آذربایجان ته نوي ډیپلوماتان استول سوي او د کوربه هیوادونو له اړخه رسمن منل سوي. دا هر څه په دې دلالت کوي چې زموږ سیاسي اړیکې هم پراخ سوي دي، ډیپلوماتیک حضور هم پراخ سوی ده او هلته د خدماتو په وړاندې کولو کې پرسونل هم ځای په ځای سوی. له مختلفو هیوادونو کابل ته د لوړپوړو پلاوو سفرونه روسیه، چین، ترکیه، ایران، پاکستان، ازبکستان، ترکمنستان، قزاقستان، قرغیزستان، متحده عرب امارات، قطر، مصر، اندونیزیا، مالیزیا، ملل متحد، اروپایی اتحادیه او نورګڼ نړیوال سازمانونه دي چې هیئتونه یې کابل ته راغلل او د اسلامي امارت له مسؤلینو سره په بېلابېلو موضوعاتو خبرې درلودې. حتی ځینې هیئتونه خو په ځینو برخو کې توافقاتو ته ورسېدل او عملي چارې پیل شوې. د قطر، ترکیې، ایران، چین، روسیې په سیمه ییزو او نړیوالو کنفرانسونو او په کامیرون کې د اسلامي همکاریو سازمان د بهرنیو چارو وزیرانو په 50مه غونډه کې د افغانستان د اسلامي امارت وزیرانو او استازو رسمي ګډون او د اسلامي امارت استازولي په دې ټولو مهمو غونډو کې د افغانستان د ولس غږ او د اسلامي امارت موقف په خپل وخت بیان کړی او تر نړیوالو یې رسولی ده. د دوحې دریمه ناسته کې د امارت استازو ګډون د افغانستان اسلامي امارت او غربي نړۍ ترمنځ تفاهم د پیل یو ښه فرصت و او په هغه غونډه کې چې کومې ویناوې وشوې د اسلامي امارت له لورې کوم معلومات شریک شول د نړیوالو د هرکلي سبب وګرځېدل. راتلونکو دو اونیو کې هیله ده چې د مسکو فارمټ ناسته ترسره سي. رسمي بلنه یې رارسېدلې. د افغانستان د اسلامي امارت لوړپوړی پلاوی به ګډون پکې کوي انشاءالله. په تېر و کال کې د اسلامي امارت تر 50 پورې پلاوو ګڼو هیوادونو ته د رسمي سفرونو تنظیم او ترتیب ترسره سوی او ټولو خپل سفرونه انجام کړي دي او اړونده چارې چې ورسپاره سوي هغه ترسره کړي دي. په لومړي ځل د بهرنیو چارو وزارت په کوربتوب په کابل کې د افغانستان د سیمه ییز ابتکار ناستې دایرول او د سیمې د ډیری هیوادونو د استازو او ډیپلوماتانو رسمي ګډون چې یو خورا ښه پیغام یې درلود. دوهم، د اقتصاد محوره بهرني سیاست پر مټ اقتصادي اتصال او په سیمه ییزه کچه د اقتصادي همکاریو عملي پیل. په سیمه ییزه کچه د عملي اقتصادي همکاریو پیل د سیمې له هیوادونو سره د اقتصادي همکاریو په اړه مسلسل مذاکرات او عملي پرمختګونه د قانون او پټرولیم او نورو اړوندو اماراتي ارګانونو سره په همغږۍ د ترکمنستان سره د ټاپي سترې سیمه ییزې پروژې پیل. په ټاپي سربیره د ټاپ، نورالجهاد سب اسټیشن، برېښنا، نوري پایبر او د ریل پټلۍ لویو اقتصادي پروژو اړوند همغږي او عملي چارې پیل کول. دغه پروژې که له یو طرفه اقتصادي پروژې وي خو له بله طرفه دا پیغام هم ورکوي چې په افغانستان کې ثبات رامنځته سوی او د افغانستان حکومت د دې وړتیا لري چې دغه ډول لوی لوی پروژې ترسره کړي او په دې کې خپله ونډه په ښه ډول سره ادا کړي. همچنان یو باور رامنځته سوی ده چې د سیمې هیوادونه ورځ تر بلې رامخته کیږي. لکه څنګه چې همدغه لوی پروژې عملی شروع شوی همداسې به د کاسازر پروژې کار هم انشاءالله شروع چټک سي. همداسې د افغان ټرانس پروژې داسې سرمایه ګزاری چې په ټولو برخو کې الحمدلله د پرمختګ شاهدان یو او په ډیرو برخو کې د پام وړ کارونه شروع شوي دي.
د سوداګری او ترانزیت د اسانتیاو په لړ کې د افغانستان، بلاروس، روسیې، قزاقستان، ازبکستان، پاکستان ګډه شپږ اړخیزه غونډه او د افغانستان، ایران او چین درې اړخیز هوایي دهلیزونو د پروګرام د بیا پیل او پرمختګ په لړ کې مهمې اسانتیاوې او اړینه همغږي رامنځته کول. په هیواد کې او له هیواده بهر د صنعت او سوداګرۍ وزارت سره په همغږۍ د وطني توکو سوداګریزو نندارتونونو جوړول، دا ټول په داسې حال کې الحمدلله ترسره کیږي چې په دې ټولو برخو کې د بهرنیو چارو وزارت پوره همغږي کړې ده، تسهیلات یې رامنځته کړي دي. د اسلامي عمارت او د اړونده هیوادونو ترمنځ د ناستو د تفاهماتو زمینه مساعده کړې ده او دا پرمختګونه سوي دي. د هرات زلزله ځپلو لپاره د چین، ازبکستان، ترکمنستان، قرغیزستان، تاجکستان، قطر، عربي اماراتو او اندونیزیا له هیوادونو د بشري مرستو ترلاسه کول او تسلیمول. په اقتصادي برخه کې به نور تفصیل بیا د موږ د اقتصادي اړیکو محترم رئیس صاحب وړاندې کړي. دریم، د کونسل خدمتونو عصري کول او شفافیت، د کاري ځواک او سیستم پیاوړتیا او پراختیا. کونسلي خدمتونه، تاسو پوهیږئ چې د کونسلي څانګه د بهرنیو چارو وزارت هغه برخه ده چې عامه خدمات وړاندې کوي. یوه یادونه ضروري ده او هغه دا چې ځینو هیوادونو کې چې د نمایندګۍ د تیر رژیم له ځینو سفیرانو او کونسل جنرالانو سره پاتې وې، متاسفانه هغوی دا یو فرصت وباله، هم یې د اسنادو جعل شروع کړ او هم یې د اسنادو بیې څو چنده زیاتې کړې. د دې ستونزې د حل لپاره موږ لاس په کار سو او دغه ډول هیوادونو کې مو د کونسلي خدماتو لپاره هیوادوالو ته بدیل ادرسونه په واک کې ورکړل او د جیل کارو او فساد کې ښکېلو سفارتونو خدمات مو ناقانونه وګڼل. له دې اعلان سره پراخ فساد مخنیوی وسو. تاسو په جریان کې یاست چې درې کاله موږ ورته فرصت ورکو، رابطې مو ورسره وکړې، تماسونه مو نیول چې دغه استازولۍ په صحیح ډول د افغانستان د ولس نمایندګي وکړي، خدمات وړاندې کړي، له مرکز نه اطاعت وکړي او هغه اصول چې د ټوله دنیا لپاره وضع شوي دي، هغه نرخونه د اسنادو هغه باید عملي کړي. خو متاسفانه چې عملي نه کړو نو بالاخره دا اقدام وکړو چې اوس الحمدلله ښه نتیجه ورکړې ده او له دې سره به انشاءالله څه ادرسونه معرفي شوي دي، نوي ادرسونه به هم معرفي شي او کار به پیل کړي انشاءالله. کونسلي برخه کې د باکیفیته خدماتو د وړاندې کولو په موخه لاندې برخو کې اقدامات شوي دي. سیستم جوړونه، زموږ ګڼې استازولۍ له مرکز سره وصل شوي چې په خدماتو کې شفافیت او سرعت رامنځته شوی. د خدماتو پراختیا، د تیر کال په اوږدو کې مو د پاسپورت صدور او تمدید پروسه له محدودو هیوادو څخه پیل او اوس مو اکثره سیاسي او کونسلي استازولیو ته رسولې ده او په ښه قوت سره دوام لري. په هغو هیوادو کې مو د خپلو هیوادوالو مشکلات ورته حل کړي. په کابل کې د اسنادو د طی مراحلو په برخه کې عاجل خدمات پیل شوي او پروسې لنډې شوي چې په اجراتو کې د پام وړ سرعت راغلی. له ډېره انتظاره خلک خلاص شوي دي. له هیواده بهر د هیواد اتباعو ته حقوقي رسیدګي چې د بندیانو پوښتنه او انتقال، زخمیانو وفات شوو او نورو عاجلو پیښو ته ښه رسیدګي پکې شامل دي. موږ د بندیانو پوښتنه کړې ده. بندیخانه په بندیخانه د موږ استازي، د سفارتو ډیپلوماتان ګرځېدلي دي. که څوک وفات شوي دي هغو په انتقال کې مرسته کړې ده. که څوک مریضانو، زخمیانو له هغو سره مرسته شوې ده. حتی دې ته هم ځانګړې بودیجه هم خاص کړې ده او داسې هم پېښه شوې ده چې په ځینو هیوادو کې مو هیوادوال اختطاب شوي دي او بیا هم د هغو هیوادو په مرسته را خلاص کړي دي او خپل کور ته هم را رسولي دي. ظرفیت جوړونه، تاسو پوهیږئ چې په ډیپلوماتیک ډګر کې د کونسلي خدمتونو په برخه کې د ښو استعدادونو اړتیا ده او د بلدو. د بهرنیو چارو وزارت یو لومړیتوب هم په وزارت کې دننه او هم په ټول نظام کې ظرفیت جوړونه وه. په دې موده کې مو د خارجه وزارت، ولایتي څانګو او بهرنیو استازولیو
تر 250 کارمندانو او ډیپلوماټانو ته د ظرفیت جوړونې پروګرامونه ترسره کړي. د اماراتي مسولینو او کارمندانو د روزنې په لړ کې د ډیپلوماسۍ له انسټیټیوټ څخه د ډیپلوماسۍ دریو دورو په پایله کې نږدې 1500 تنه کادرونه ټولنې ته وړاندې شوي. پر دې سربیره د ډیپلوماسۍ علمي سیمینارونو او د ژبې زده کړې او پر لیکه تر 300 تنو ته ښوونیز پروګرامونه ترسره شوي. د افغانستان اسلامي امارت له سیاسي تګلارې سره د اشنایي په موخه د 100 پوهنتونونو څخه تر 300 تنو محصلینو او ګډونوالو ته لیکچرونه وړاندې شوي. تر 1500 زیات د لنډمهاله روزنې برسیې د اماراتي کارمندانو د ظرفیت لوړونې پروګرامونه له بېلابېلو هیوادونو څخه ترلاسه کول. په دې اړه به بیا نور تفصیل زموږ د کونسلي چارو محترم رئیس صاحب وړاندې کړي. نو که خبره راټوله کړم، په تېرو اووه کال کې موږ د سیاسي درک لوړولو، ډیپلوماتیکو اړیکو پیاوړتیا او پراختیا ترڅنګ د اقتصادي همکاریو او کونسلي خدماتو د معیاري کولو په برخو کې د پام وړ اقدامات کړي دي. ورونو، تر اوسه پورې چې په دې برخو کې کوم کارونه سوي دي، تر ټولو مهمه دا ده چې یو اعتماد رامنځته شوی ده، اړیکې غوړول شوي دي، سیاسي اړیکو پراختیا پیدا کړې ده، سفیرانو ډیپلوماتان استول شوي دي، او په نتیجه کې د موږ اقتصادي اړیکې ورسره رغېدلې دي چې لله الحمد نن افغانستان د هغو هیوادونو په جمله کې ده چې توکي په بازارونو کې ارزانه دي. امید لرو چې دا سلسله نور هم پراخه شي. اوس لکه څنګه چې د سیمې له هیوادونو سره د موږ اړیکې غوړېدلې دي او د اعتماد کچم لوړه شوې ده، امید لرو چې همداسې هغه پاتې هیوادونه، غربي هیوادونه یا نور هیوادونه که پاتې وي، له هغو سره هم مثبتې اړیکې غواړو تر څو افغانستان د نړۍ په ټولو برخو کې په هر میدان کې هغه خپل مسؤلیت په ښه ډول سره ادا کړي. اوس دا ثابته شوه چې افغانستان اسلامي امارت د یو منظم ځواک په توګه، د یو مسؤول ځواک په توګه هم د افغانستان په امنیت کې او هم د سیمې او نړۍ په امنیت کې مثبت رول لوبولی شي، او دا تیرو دریو کلو دا هر څه ثابت کړو. اوس به د موږ نور همکاران هم تاسو سره خپل معلومات شریک کړي، بیا که څه سوال او جواب هغه به وروسته وکړو. محترم شفیع اعظم صاحب، از صحبت های محترم متقی صاحب جهان سپاس و آل از محترم شفیع اعظم صاحب احترامانه تقاضا میکنیم تا صحبت های خود را ارائه نمایند. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. دلت حاضرون و طول و گتون کتا السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. د افغانستان د اسلامی امارت درې کلن اقتصادي مزل ته که وګورو، نو ویلی سو چې تقریبا لومړي دوه کلونه تر ډیره د موږ د ګاونډیو او د سیمې هیوادونو سره د باور جوړونې باندې متمرکز و، او وروستی کال چې همدا اوس تاسو سره معلومات شریکوو، لله الحمد دا د لاسته راوړنو او د عملی چارو د پیل کال ده چې له دې سره به روان کال او راتلونکي کالونه موږ چې دغه تیر دوه لومړي کلونه کې له دغو هیوادونو سره په مباحثاتو باندې بحث وو، اوس یې د نتایجو ثمره وینو. تاسو د دې شاهدانی چې په دا وروستیو کې د ګاونډیو هیوادونو سره او د سیمې هیوادونو سره په مختلفو برخو کې تفاهمنامې او قراردادونه هم لاسلیک شول. راځم لومړی د بهرنیو چارو وزارت د اقتصادي ډیپلوماسۍ او د موږ د سکتوري وزارتونو سره هغه د نقش په اړه باندې که ووایم. یو څه چې موږ په دې اسنادو کې وکتل، په تیره اداره کې بهرنیو چارو وزارت تر ډیره پورې له نورو سکتوري وزارتونو سره په ډیرو مواردو کې د ټکر او تصادم رویه وله. یو څه چې له نیکه مرغه موږ وکولای شول هغه دا و چې د خپلو سکتوري وزارتونو سره د یو تفاهم دروازه خلاصه کړو، او د دغه تفاهم پر مټ باندې بهرنۍ چارو وزارت او د دوی سکتوري وزارتونه د یو بل مکمل او په بهر کې د لارښود او رهنما رول ترلاسه کړي، چې دا هغه څه ول چې د وروستیو پرمختګونو د دې ګواهي ورکوي.
په لویه کې د بهرنیو چارو وزارت اقتصادي ډیپلوماسۍ یا اقتصادي دستګاه دپاره موږ څلور اساسي اهداف ټاکلي ول. لومړی دا و چې څنګه موږ وکولی سو افغان داخلي توکو ته نوي مارکیټونه او بازارموندنه وکړو چې په لویه کې د موږ د صادراتو د تقوی لامل سي. دوهم هدف د موږ دا و چې څنګه موږ وکولی سو خپلو مستهلکینو ته په بهر کې نوي مارکیټونه نوي بازارونه پیدا کو ترڅو وکولی سو په افغانستان کې د قیمتونو کنټرول باندې برلاسي ولرو چې هغه د وارداتو بحث و. دریم اساسی بحث د موږ د بهرنۍ پانګې د جذب یا اف ډی آی و چې په دې برخه کې د بهرنیو چارو وزارت یو له کاري لومړیتوبونو او اساسي اهدافو نه ټاکل کېده. څلورم مهم هدف د موږ د سیمه ییز اتصال د پروژو تطبیق و کوم چې له دیرشو کلونو نه دا یو خیال و او په دغه برخه کې چې افغانستان د خپل جغرافیایي موقعیت په اساس باندې چې وکولی سي د سیمه ییز اتصال لامل سي او د ترانزیت لارې سي په دغه برخه کې د موږ اساسي هدف او الحمدلله په دې برخه کې ډیر زیات پرمختګونه لرو. تاسو عملی شاهدان یې د دې برخې د دغه پورته د څلور اهدافو د تحقق لپاره موږ تیر کال اته کاري استقامتونه ورته وټاکل. لومړۍ برخه د موږ چې ډیر زیات په هغې باندې تکاوله دو اړخیزی او څو اړخیزی اړیکې ولې چې موږ وکولی سول د مرکزی آسیا هیوادونه په مکمل ډول باندې د چین، روسیا، همدا ډول سعودي عربستان، خلیج کې قطر او عرب امارات له دغو سره شاوخوا 15 په لوړه کچه باندې موږ ناستې له دوی سره ترسره کړلې. نه یوازې دغه هیوادونه ول بلکې په دې کې نړیوال بانک، آسیا پراختیایي بانک او همدا ډول اسلامي پراختیایي بانک هم په دغو سازمانونو کې شامل وو چې د افغانستان د اقتصادي پروژو د پیل لپاره د پانګونې د جذب لپاره او همدا ډول د سوداګرۍ د ودې لپاره د کاري فرصتونو د اشتغال لپاره دغه 15 ناستې په لوړه کچه باندې ترسره سوي دي. همدا ډول د دې په څنګ کې چې اقتصادي تعامل په راشه درشه باندې ولاړ ده موږ وکولی سول چې په تیر کال کې تقریبا د مختلف هیوادونو د صدر اعظم د معاونینو د بهرنی چارو وزیرانو او په مختلفو سکتوري برخو کې د وزیرانو او د دوی تخصصي همکارانو لپاره زمینه برابر کړله. هغه ته دعوت ورکړل چې ترڅو افغانستان ته راسي په خپلو سکتوري برخو کې د موږ له مختلفو اداراتو سره دوی کارنده مهم بحثونه ولري او د دغې په پایله کې یو لوی تصویر چې پخوا د ابهام موجود و چې آیا له افغانستان سره په اقتصادي برخه کې کار کیدلی سي که نه سي کیدلی د دغو راشه درشه په تعامل کې دې نتیجې ته ورسېدل چې موږ له افغانستان سره هغه د کلونو چې کوم بمبست او تلسم و هغه مات سي او په عملي ډګر کې موږ سره مخکې ولاړ سي. دریمه برخه د لویو سیمه ییزو پروژو چې په دغه برخه کې په خپله بهرنۍ چارو وزارت او د سکتوري وزارتونو په ملتیا باندې موږ وکولی سول چې سیمې ته په مختلفو اقتصادي فورمونو کې لکه کازان فورم څخه د سن پیټرسبرګ فورم څخه دغسې نور مختلف فورمونه ول موږ له خپلو ګاونډ او د سیمې هیوادونو سره په مسلسل ډول باندې د ناستو د ملاقاتونو پر مټ باندې هغه دې ته قانع کړل چې افغانستان نن په امنیتي لحاظ باندې په قانوني او بیوروکراسي په دغې لحاظ باندې د دې وړتیا لري چې دغه پروژې پکې تطبیق سي چې د هغو ښه بېلګه تاسې دغه تیره هفته کتلی سئ چې هغه د چاپي ول د نوري فایبر و د دغه موارد ول په زمن کې د کاسازر پروژه که خدای کول په همدې نږدې اونیو کې به تاسو په دې برخه کې هم انشاءالله یو ښه مثبت خبر ولري چې دا په لویه کې هغه د اقتصادي ډیپلوماسۍ هغه د سیمه ییز رکن او اساس و چې په دې برخه کې کار سوی ده. څلورم اساسي برخه د افغان برخه چې استقامت چې موږ دې لپاره ډېر جدي کار وکړو هغه د موږ سوداګریز او ترانزیټي دهلیزونه ول. افغانستان د خپل موقعیت په اساس باندې که د معدنو د نورو برخو کې موږ څه امکانات لرو فرصتونه لرو چې د افغانستان اقتصاد پې وغوړېږي یو له هغو مهمو نه د موږ ترانزیټي موقعیت ده چې په دغه برخه کې تقریبا په څلورو اقتصادي دهلیزونو کې کار سوی ده چې لومړی پکې هغه شپږ اړخیزه دهلیز ده چې هغه د بیلاروس او د روسیې او د قزاقستان او د ازبکستان او د افغانستان نه بالاخره بیا د پاکستان سره وصلېدل دي او په برعکس شکل باندې دوهم اقتصادي دهلیز چې موږ وکولی سول
دی نیو افغان ترانس و چې په دې وروستیو کې په دې برخه کې له ازبکستان او له آذربایجان او روسیې سرحده په دې برخه کې موږ ښه تفاهمات درلودل چې هغه به د افغانستان د مزار شریف یا بلخ او بالاخره بیا د هرات او د هرات طریقه دغسې موږ له پاکستان او چابهار او له دغې سره وصل کوي چې دغه د سیمه کې یو ښه علاقه مندي رامنځته کړې ده. درېیم اقتصادي تحلیز د موږ د ویسټ ټو ویسټ یا غرب په غرب باندې و چې په دې کې موږ سره بلاروس او قزاقستان او ترکمنستان او افغانستان او پاکستان وصل کیږي چې په خوا په دغه کې تقریبا اساسي بحث دا و چې دغه مسیر د افغانستان په محرومیت باندې پلان شوی و چې شاوخوا د روسیې او د قزاقستان او د کسپین بهیرې له طریقه له ایران له طریقه دغه انتقالات کېدل چې شاوخوا د کال 50 میلیون شنول د مسلسلو تفاهماتو او د هرو غړو هیوادونو سره د مذاکراتو په پایله کې موږ دوی قانع کړل چې په ابتدایي لومړیو کلونو کې به حداقل 10 میلیون ټنه دغه انتقالات د ترکمنستان او افغانستان او بالاخره د پاکستان له طریقه کېږي چې اوس د دې میکانیزم په عملي کېدو باندې که هغه د ریل په برخه کې ده که نور قانوني ته یې مراحل دي په هغې باندې کار روان ده. څلورم تحلیز د موږ هم د لاجوردو د لارې ده چې په دغه برخه کې تیل کار د موږ یو له اساسي لومړیتوبونه و چې څنګه وکولای سو چې افغانستان د ترکمنستان او کسپیان او بالاخره د جورجیا او آذربایجان له طریقه له اروپا سره وصل کړو له ترکیې سره یې وصل کړو. په دغه برخه کې به انشاءالله په همدې نږدې راتلونکو ورځو کې که خدای کول په استانبول کې یوه کاري ناسته د دغو 15 غړو هیوادونو موږ ولرو چې تر څو دغه مسیر هم عملي سي او د دغې ترانزیټي مسیرونو په اساس باندې موږ کولای سو چې نه یوازې دا چې د افغانستان توکو ته بازار پیدا کړو بلکې له دغو انتقالاتو نه موږ وکولای سو چې په سیمه کې چې کم اقتصادي او سوداګریز تعاملات کیږي په هغې کې افغانستان خپل عایداتي سهم په قابل ملاحظه ډول باندې ولري. پنځمه برخه د قانونو د استخراج په برخه کې وله چې بهرنۍ چارو وزارت یو ابتکار چې موږ په دې برخه کې وکړو هغه دا و چې پخوا د موږ سیاسي او قنسولي استازولۍ صرف د قنسولي خدماتو د سیاسي فعالیتونو دپاره کارېدل. موږ له نیکمرغه وکولای سول چې دغه بهرني سټیجونه چې موږ یې لرو د افغانستان د پانګونې د جذب یو هدف دپاره وکړو. د دغې خاص میکانیزم له طریقه موږ په قانونو وزارت کې که د اوبو برېښنا وزارت کې که د شرکتونو کې چې کومې پروژې اعلانېږي په مسلسل ډول باندې موږ دغه اخلو او خپلو ټولو بهرنیو استازوالیو ته هغه استو د دې له طریقه د بهرنۍ پانګې د جذب او لویو کمپنیو د جذب دپاره په دې برخه کې زمینه سازي کېږي. بل هغه اساسي شپږم کاري استقامت موږ د نندارتونونه وو چې له نیکمرغه یوازې تیر کال موږ وکولای سول چې شپږ نندارتونونه په کابل، قزاقستان، ازبکستان، ترکمنستان کې په لاره باندې واچو او په دغه هر نندارتون کې تقریبا د 1.5 سل نه تر 2.5 سوه افغان تجاران دپاره زمینه سازي وسوله چې څو دوی په دغو بهرنیو مارکیټونو کې خپلو صنعتي او زراعتي او کاني توکو دپاره مارکیټ پیدا کړي چې له نیکمرغه وروستي اقتصادي صادراتو زیاتېدل د دغو هڅو یوه بیلګه ده. په دې په زمن کې موږ کوشش وکړو چې له دغو هیوادونو سره د سوداګرو د پانګوالو دپاره د ویزې په تسهیل کې له هغوی سره کار وکړو چې یو خاص میکانیزم ایجاد شوی ده. موږ همدا اوس له ازبکستان او قزاقستان ترکمنستان سره چې د سوداګرۍ وزارت لخوا نه معرفي کیږي موږ هغو دپاره د ویزو اسانتیا برابره کړه او په ضمن کې د دې ترڅنګ د سیاحتي ویزې په برخه کې هم د صحي ویزو په برخه کې هم کار روان ده چې په دې کې به هم انشاءالله موږ وکولای سو چې دغه لاسرسی موږ مهیا کړو او د دې ترڅنګ موږ کوشش کوو چې دا لړۍ ترکیې ته، خلیج ته او ځینو د جنوبي آسیا ځینو هیوادونو ته که مالیزیا او اندونیزیا او بنګلادیش او هند کیږي هلته هم دا لړۍ وغځو چې وکولای سو چې د افغانستان نندارتونونه هلته دایر سي او د هغوی پانګوال دلته په افغانستان کې اوسي. ومه کاري استقامت د موږ د بشري مرستو چې یو له اساسي برخې نه وله دا وله د بشري مرستو موږ وکولای سول چې په وروستیو کې د زلزله ځپلو که په هرات کې ول که په نورو سیمو کې طبیعي پیښې ولې د مختلفو هیوادونو نه په شمول د قطر، عرب اماراتو، ازبکستان، ترکمنستان، قرغزستان نه د خپلو هیوادوالو دپاره مرستې را جذب کړو. دا په حقیقت کې د دې ښکارندویي کوي چې دغه هیوادونه په سخته کې د افغانستان او د افغانستان د اسلامي امارات سره څنګ په څنګ ولاړ دي تر څو دغو ستونزو دپاره حل لاره پیدا سي. اتمه برخه چې یوه مهمه سلسله او لړۍ چې تقریبا تر ډېره ولاړه وله تېر کال موږ وکولای سول چې هغه هیا کړو هغه د اماراتي کارمندانو د ظرفیت لوړونې موضوع وله. الحمدلله موږ وکولای سول چې یوازې په تېر کال کې 1,601 لنډمهاله روزنیز بورسیې د اماراتي کارمندانو دپاره په عرب اماراتو، ازبکستان، چین، پاکستان هیوادونو کې دی واسطه و هغوی د حکومتولۍ د مډرنې حکومتولۍ په تطبیق او خلکو ته د ښه خدماتو په عرضه کې دوی هغه روزنیز
کورسونه ترلاسه کی همدا ډول دی افغان محصلینو د جذب لپاره د مسلسل او حڅو په لړ کې چې مونږه وکول اسول دی ازبکستان آذربایجان قزاقستان مالیزیا او قطر هیوادونو نه شاوخوا 1,140 اویا تحصیلی بورسی ترلاسه کو په فایل کې ویلی سو چې د بهرنی چارو وزارت په تیر کال کې په سیمه ایز همکاري اقتصادي پرمختګ او نړیوال ملاتړ کې د پام وړ لاسرارونه درلودي دا بریاوی خی چې افغانستان د سیمه ایز او نړیوال سوکالۍ لپاره یو مخکخ او باوري شریک دی موږ ژمن یو چې په دې لاره کې خپل هڅې جاري وساتو او د افغانستان لپاره یو روښانه او باثباته راتلونکی جوړ کړو السلام علیکم از صحبتهای محترم اعظم صاحب جهان سپاس و در این قسمت برنامه از محترم شعیب بریالی صاحب احترامانه تقاضا میکنیم تا صحبتهای خود را ارائه نمایند بسم الله الرحمن الرحیم حامدا و مصلیا و بعد د بهرنی چار وزارت یو مهم کاری استقامت وسخه دا د چې په بهر کې د افغانانو د حکومت څخه دفاع همدارز غوره پر وخت او سریع قنصلي خدمتونه عراق موږ الحمدلله په تیر 1445 کال کې ډیری مهمې لاسته راوړنې درلودلې په دې برخه کې چې موږ د خپل ترتیب سوی کاري کلنی پلان پر اساس په درې برخو ویشلې وې لومړی په بهر کې د افغان وګړو حقوق ته رسیدګي دوهم د کنسولی خدمتونو برښنایي کول او دریم د مراجعینو لپاره د کنسولی خدمتونو په پروسو کې آسانتیا او پراختیا غواړم چې دغه درې سره موارد لږ په تفصیل سره یې راکم لومړۍ برخه په بهر کې د افغان وګړو حقوقو ته رسیدګي دا هغه مورد دی چې ټولو ته معلومه ده د افغانستان د باندې په میلیونونو افغانان اوسیږي د رنګارنګ حقوقي موضوعاتو او مشکلاتو سره دچار دي موږ الحمدلله په دې برخه کې څلور عمده موارد لرو چې په هغه برخه کې واقعي پرمختګ سوی دي او څلور عمده لاسته راوړنې لرو لومړی د متحده عربي اماراتو آذربایجان چین کویت او عراق څخه د اویاتنو افغان بندیانو آزادېدل او هیواد ته یې راستنول دوهم د ایران پاکستان ترکیه عراق چین او قزاقستان هیوادونو څخه د بسرپرسته ناروغانو درملنه د جنازو رالیږد لا درکو مندنی او نور اړوند موضوعاتو کې شل بیلابیل عمده فعالیتونه ترسره سوي دي چې ډیری موارد د افغانستان اسلامي امارت د په بودیجه باندې لګښت ترسره سوي دي په همدې برخه کې دریم عمده مورد په ایران کې د افغانستان اسلامي امارت د سفارت او د کوربه هیواد په هڅو باندې د انسان تشتونکو او جلکارانو څلور غټ ګروپونه نیول سوي چې او ګڼ شمېر افغانان یې د شر او منګولو څخه خلاص سوي دي څلورم د بهرنیو چارو وزارت پلاوی په هڅو په ترکیې هیواد په کمپونو کې د 1,250 کورنیو ټولیز شمېر تقریبا 2,230 تنو ته رسیږي د کمپونو څخه آزادېدل په ټوله کې په حقوقي او د حقوقو د افغانانو حقوق درسیدوګنې په برخه کې الحمدلله تیر کال په اوږدو کې یو منظم پلان ترتیب سوی و چې وخت په وخت د مرکز څخه سیار ټیمونه او زموږ میشت بهرني استازولۍ وخت په وخت د کمپونو شفاخانو روغتونونو او د حج پیښو د ځایو څخه لیدنه کړې ده وخت په وخت معلومات شریک کړي دي او عاجله رسیدګي کړې ده دوهمه برخه د کنسولي خدمتونو برښنایي کول د بهرنیو چارو وزارت په تیر کار کې وکولای سول چې د دغه هدف ترلاسه کولو کې درې عمده مرکزی سیستمونه ایجاد کړي لومړی د ویزې واحد او مرکزی سیستم رامنځته کول دي چې اوس مهال په کور دننه او د باندې بهرنیو استازولۍ کې دیش سیاسي او کنسولي استازولۍ ترې ګټه پورته کوي موږ تر دې مخکې د ویزې په اړه هیڅ یو واحد سیستم نه درلودی الحمدلله اوس یو واحد مرکزی سیستم ایجاد شوی دی چې په داخل کې ولایتي نمایندګۍ مرکز او بهرني اسوي دیش استازولۍ د دې څخه ګټه پورته کوي ټول گزارشات یې مرکز پر وخت ویني او یو مرکزی واحد سیستم ایجاد شوی دی دوهم د روټ پاس واحد او مرکزی سیستم رامنځته کول چې اوس مهال په کور دننه او په بهر کې اته سیاسي او کنسولي استازولۍ د یا سیستم پر مټ خدمتونه ایرای کوي په دې برخه کې موږ هیڅ نو یو واحد میکانیزم یا یو حتی واحد فارمټ موږ نه درلودی چې روټ پاسونه پر صادر شي اوس موږ په ایران په درو استازولۍ زیدان تهران مشهد دغه رقم په اشقابات عمري او په تاشکند ترمیز او کوم خدمات چې د دوشنبه څخه نه ایرای کړي د کندوز نمایندګي په شرخان بندر کې په دې ټولو کې دا واحد سیستم اجازه ودی د روټ پاس او د یو روټ سیستم د لارې روټ پاس صادریږي
دریم د بهرنی هیوادونو څخه د افغان رسنیدونکو لپاره تثبیت هویت واحد سیستم رامنځته شوی دی چې لومړی د دې سیستم تجربه په ترکیه هیواد کې وس وکم کسان چې هلته راډیپورټ کیږي یا خپله داوطلبه راځي ټولو په یو واحد مرکزي سیستم کې ثبتیږي د هغو عکس د هغو بایومیټریک اخیستل کیږي دلته په میدان کې هم هغو ته لاسرسی شته په امنیتي اقتصادي او د دې کار په تنظیم کې واقعا د سیستم ډیر مؤثر تمام شوی دی یاد 15 سیستمونه د هیواد په 5 هوایي ډګرونو او په اتو سرحدي بندرونو کې نصب شوي دي چې په وخت د وزارت داخلي او هلته د مربوطه نورو ارګانونو هم په پوره لاس په خلاص دي او په دې برخه کې یعنی ډېر مؤثریت د عوایدو په لحاظ د شفافیت په لحاظ د روڼوالي په لحاظ په ټولو موارد کې حتی په امنیتي لحاظ ډېر مؤثر دا سیستمونه تمام شوي دي هڅه ده انشاءالله چې د روان کال په اوږدو کې د دې پاتې کمی برخې چې دي یا په دې پلان کې چې کوم نور موارد دي هغه هم په خیر سره تکمیل شي دریمه برخه د مراجعینو لپاره د کنسولي خدمتونو د رسولو په برخه کې اسانتیا او پراختیا د مراجعینو لپاره په کنسولي خدمتونو په پروسو کې اسانتیا او پراختیا لپاره په دې برخه کې په دې تیر کال په اوږدو کې الحمدلله په 5 برخو کې عمده فعالیتونه او لسته راوړنې لرو لومړی د تیر کال په بهر په اوږدو کې د افغانستان اسلامي امارت 12 سیاسي او کنسولي استازولیو د پاسپورت خدمتونه فعال وو موږ د تیر کال مخکې په 12 هیوادو کې یوازې د پاسپورت توزیع درلودل د نوي پاسپورت د توزیع البته اته نوري د دې کال په اوږدو کې اضافه شوه چې فعلاً الحمدلله موږ د افغانستان د باندې په 16 هیوادو کې د نوي الکترونیکی پاسپورت توزیع لرو نوي اته هیوادونه چې د دې کال په اوږدو کې د مرکز سره وسل شوي دي او هلته پاسپورټونه توزیع کیږي کوالالمپور دی بیجنګ دی قاهره ده منشن دی نوی ډیلی مسقط ابوظبي او بشکیک همداراز موږ د تمدید په برخه کې تقریبا فی الحال شپږ ویشت نمایندګۍ سره د پاسپورټ تمدید پروسه لرو چې د واحد مرکزي سیستم د خوا اداره کیږي د مرکز څخه تیر کال یوازې موږ په دې برخه کې مخکې 12 نمایندګۍ وې تیر کال په اوږدو کې موږ 9 نمایندګۍ نورې هم وصل کړلې کومې نمایندګۍ چې د مرکز سره تعامل ته تللې هغه به اضافه کېدلې نو الحمدلله تر نن ورځې پورې موږ په 26 نمایندګۍ کې د پاسپورټ د تمدید پروسه لرو دریمه برخه د افغانستان د باندې افغانانو ته چې د ډېر جدي غوښتنه مو وه د الکترونیکی تذکرې د توزیع پروسه وه چې الحمدلله د احصایې سره یو تفاهم رامنځته شوی دی لومړی ټیم په دې برخه کې د عربي متحده اماراتو ته تللی او عملا هلته په ابوظبي کې موږ د الکترونیکی تذکرو توزیع پیل کړی او په نږدې راتلونکي کې به انشاءالله ترکیې پاکستان او ایران هیوادونو ته هم نوي سیار ټیمونه ولاړ سي همداراز د پروسو د اسانه کولو په برخه کې موږ د اسان خدمت سره یو تفاهم رامنځته کړی دی کوم مصدقه اسناد خصوصا تولد کارت چې د احصایې څخه صادریږي د اسان خدمت تر چتر لاندې په مکرانو کې لومړنی شعبه ده چې موږ امتحاني خلاصه کړې ده د 2 میاشتو راهیسې د کنسولي خدمتونه هلته شروع کړي دي کومه پروسه چې به نور وختونه په 3 ورځې تای کېدله یو زیږیدون کارت صادرېدل بیا وزارت خارجه سره تصدیق اوس هغه 15 دقیقو ته راغلی دی په کوم ځای کې چې تولد کارت صادر سي د څنګ په شعبه کې کنسولي خدمتونه ورته وړاندې کیږي په 15 دقیقو کې هغه تصدیق کیږي او سیستم ته رسیږي همداراز د افغان پوسټ سره چې د کنسولي چار ریاست تفاهم ست د اسنادو په انتقال کې په دې برخه کې تیر کال موږ یو د عاجلو خدماتو یو کاونټر په مرکزی پوسټخانه کې خلاص کی چې ډېر مثبت نتیجه ورکړې و د خلکو د سرګردانی او هغه څوک چې عاجلو خدماتو اړتیا یا به سفر درلود یا به بل ضرورت و ډېر مؤثر تمام شو نو د خلکو د مقرر غوښتنو په اساس دوم څنګم تیر دوی ونی مخ کې په دشت برچ کې د افغان پوسټ په نمائندګۍ کې فعال اسو چې الته مساعدل خدمات ارائه کیږي دا د تیر کال د پلان مطابق هغه موارد و چې تر سره سی و ولې په ټوله کې تکمیل نه دی 80% ځنی سی دی ځنی 80% سی دی ان شاء الله هڅه کیږي چې ځنی کارونه وخت اړتیا لري زمان ته اړتیا لري یا شقوی هم ژغی و هم مانګی ته اړتیا لري د دې کال په اوږدو کې به ان شاء الله زموږ هغه جامع پلان چې په دې برخه کې ترتیب شوی دی چې څنګه پر وخت باندې رسیدګي وکړو د خلکو حقوقو ته څنګه په پروسو کې اساني راولو څنګه د خپل سیستمونو نور قوي کو او مرکزی کو ان شاء الله د پنځدې راتلونکي کې به دا اړه پروسه په خپل برخه کې 100% ان شاء الله تکمیل شي